ضروری نه ده چې د هر ظلم حساب ورکړی شي، ضروری نه ده چې د هر ظلم حساب ورکړی شي، ضروری نه ده چې د خپزې خراب ورکړی شي، ضروری نه ده چې د ژوند هر خوب تعبیر ولري، دا ضروری نه ده چې د ژوند هر خوب تعبیر ولري، ضروری نه ده چې هر عنوان نه دې باب ورکړی شي، او دا ضروری نه ده چې د عشق سه تکمیل ته رسی، دا ضروری نه ده چې د عشق سه تکمیل ته رسی، ضروری نه ده چې هر محبوب له دې ګلاب ورکړی شي، او دا ضروری نه ده چې د عشق په نوم حیا وغورځي، دا ضروری نه ده چې د عشق په نوم حیا وغورځي، ضروری نه ده چې هر پیغلی له کتاب ورکړی شي، او ضروری نه ده چې د هر سهل دی امن راوړي، ضروری نه ده چې د هر سهل دی امن راوړي، ضروری نه ده چې د ټوپک په دې رباب ورکړی شي، او ضروری نه ده خودکشی نه دی ځان وساتلی شي، ضروری نه ده خودکشی نه دی ځان وساتلی شي، ضروری نه ده چې د ژوند له ټول اسباب ورکړی شي، او دا ضروری نه ده چې هر انسان پوښتنه وکړي، دا ضروری نه ده چې د هر انسان پوښتنه وکړي، ضروری نه ده چې د هر سوال دی جواب ورکړی شي، او دا ضروری نه ده چې ظاهره د انسان مینه کړي، ضروری نه ده چې ظاهره د انسان مینه کړي، ضروری نه ده چې د خپل ځان ته عذاب ورکړی شي.